Oo, tawad. अंदर से राख उड़ा था कह रहा मां को چرته کې دی خالص ول دی وړه بلنګوړه دا ته لا وړه دا ته کې دی موږ او شبر او شبر Thank you.
پلو د فرمانی جی او پلو د زری په کېچې کې سر مو هغه ما ته نو په کېچې کوچی سب سات چیو؟ یو کیلو. سپر شیر وای دم مند راولا ولی که دنبال دست راجی و مدنی مرد واره چه دنبال دست راجی و دنبال دوست دار واره خب کنن ما نگو نه درک نم Thank you.
Hadi bakalım. Dadi. Yok da nereye karavayım. Dadri var mı? Var. Ben soda koyup buraya geliyorum. Thank you.
સારી રાખ બલાગાની પ્રતિ પૂર પાક બતાવવાની બતાવવાની
هر وقت به در واقعی افتاری کباب دے دم والا اجمر سره بلا کو اجا تو اتر را کا دادا اجمر سره او هغه پین نیم کیلو دا بلې تا کوم دې نادرې نی 3 کیلو یو دا دا درې مو دا اور سبیت وای سوپر دې سره کولای و زه خو کوشش وکم خو چا سره به و جمانه نیو ما کوم چې دې درو ور جوړ ځان چې ما ته چل غوړ Thank you.
Стоишь, базар.